صحیح لا لهذا کہ امور پر تبھی طرح ډیر هم جاتے کرے گا په باندې احترام لازم دی صحیح دغه وجه چې مور پر دی جن علاوه نور خبر دین کړه نو د خدای تعریف مونږ ولیکو ګټه چې مونږه پیدا کړی یو بیا مونږ لوی کړو دا ډوډۍ راکړي اته کوم نور ان تکټا یا وړا خپل تور واچو غره په مړی کتبو دی او بیا مې دا کې جل چې تفکیږي نه بیا غفظ ما دا اگر نه بدن نه بارو باندې کته موچال سټک نه دا چل بوشي اچل بوشي هغه ته ضرورت دی پر دې خدای تعریف مونږ نه کوو چې سره دې خدای دې نو دی وجه دا جمله په خپل دعوه ده په خپل دلیل دی دا جمله الحمدلله په خپل دعوه ده او په خپل دلیل دی اپ تابامت دلیل الحمدللہ ټول تعریفنا ثابت دي خاص الله لا نو دا خو دعوام دا دلیلم دی خو اکسرا دلائل اللہ تعالیٰ پیش کئی چتا مزید مطمئن اکسرا دلائل پیش کئی چتا مزید مطمئن لیکن موت مار بے احترام دفارہ خو بزا خبر چاہتی دا چتا دا چاہوئی چاہتا کتا رہی بے احترام چاہتا کتا رہی مورت لائن صحیح شو اس کا تو پدی خبر کوئی نہیں کہ مزید تقریر سڑے انا شروع کئی انا پتا کتنا جگہ مورتا دا پر سور تکلیف نہ چلتی صحیح شو نہ میاد چی یا اللہ اس نے اپنی تفقی کبانے کر بولے سمر تکلیف بو دیتا بیاد آگینا بات جسے پیدا کے لیے غریبی سمر تکلیف پیر کر بیاد آگینا بات جس طرح سر کو گیدو دابر تا اور سردے کے اندر شپین آتا ہوا پر گرمائی کے درتا ہم ناستا ہوا جس پلے گرما اور سرکے کرنو کاتا بے غدب کجورو دو فرماو دو پانو اور بگو دے آبے کاتا وہ سمجھ بدر بانے چین آتا زبے درمانے کپڑا واچو روی آماشون کو مخبانے مچ کے نا سمچانو پورا صحیح دا تعریفونه خو بیا الکه چې خبره ځین کړه نو دې دوه ایکسترا دلایل نو الله تعالی ایکسترا دلایل راکړي چې تعریفونه ټول الله د فارض کې دې الله دی نمبر 1 نمبر 2 رب العالمین او دا الله تعالی رب العالمین رب ټول مخلوقات نو رب ستوي رب ستوي ربوت دولي كلفظ ربوت دو شتوالي كوي لولوالي لولوالي قرآن کریم کے بدلہ اللہ تعالیٰ لفظ رب و بلدے وآویناہما الى ربوت ذات قرار و معین جماع عیسیٰ علیہ السلام و دا اغم مور دیلتا دیلتا سکنے دیلتا دا زدر یابونا یا دا دو عبوب نیس پر حسد منے جگیرہ کو میر دیلتا دیر زقے دالا چاہی اگر تصوی دیلتا اگر تو سوچا دا یہ دوارو دریابونا حسد نا نگر تصوی دیلتا عربی کو طرف ہو گئی سوی وقت رب وآویناهما الى ربوت ذات قرار و معین نو ربوت کے التمانا دا ربوت تا چو اچت دائے کما عیسیٰ علیہ السلام و دا غمور راوستا فالور دائے باندی نردی زائے واقعی دو عبوم یسکرے صحیح کرے آئیتا نظرت اللہ سوئی وقت نظرت وہ فلسطین کنٹرول کے فلسطین استاج نظرت اللہ جدی وجہ جدی پڑی کتابوں کیوں بھی جیسس کرائسٹ نظرت دیکھ کر فرق وہ کتاب بھی تو پلیز ایسے لکھا آؤ جیسس کرائسٹ آپ نظرت سر پر بیت اللہ کما خبر جس اللہ عیسیٰ علیہ السلام پیدا شو نظر پر نظرت نو رب ہوئی لوڑ جائتا نو رب مانا لوڑ ذات رب مانا لوڑ ذات یہ پیدا مانا ہوئی دویا مانا مونگا پخپلا پختو کی فارسی کی اردو کی طول جبو کی عرف استعمال تربیت نو درب مانا تربیت کنندہ درب مانا تربیت کنندہ اس رب چاہتا ہوئے کہ درجہ پا درجہ یوشے دا کمال طرف تبوزی حتی کہ اپل تیز تورسی اولی کہ متدریج شیء شتئی حتی کہ اپل فائنل ڈسٹینشن تورسی اللہ تعالیٰ دا ہر انڈیویجل لپارا کن فائنل ڈسٹینشن سے مقرر کریں نو درجہ پا درجہ بوزی آگا بیتا ورسے درجہ پا کہیں ایک انس بڑا خبر ہے کہ لفظ رب دیکھو مانا دا مالک او دا اونر استعمال اونر یا مانا دا ماسٹر
لکه ور دا زما ګلاسز دي د ګلاسز عربي کې نظاره څه ورته نظاره دې ځواب نشد نظاره صحیح او ذری نظاره مالک نو عربی کې بول رب النظاره من رب النظاره د دې ګلاسز مالک څوک دی دې ګړای ته وایي په انګریزي کې په عربي کې ساعه صحیح من رب الساعه د دې ګړای مالک څوک دی موټر ته وایي سیاره من رب السیاره د دې موټر مالک څوک دی ځمکې ته وایي ارض فلان رب هذا الارض فلانې د دې ځمکې مالک دی خبر ده انکرام نو رب په معنا د مالک رب په معنا د مالک اوس دغه رب چې مطلق ذکر شي بغیر د بل شي نو بیا ته د ټولې دنیا مالک مرادي چې هغه څوک دی الله بل لفظ ورپسې راغلی عالمین اوس عالم وای دنیا ته عالمین پلورل دی عالم وای دنیا ته عالمین پلورل دی د عالم لغوي معنا ده نشانی د عالم لغوي معنا ده نشانی چې هغه نشانه او په سمبل باندې او بل شي پیژندل شي هغه ته وایي عالم وایي لکه یو لفظ دی عالم عربي کې عالم وایي فلیک ده څه ده فلیک ده نو په فلیک باندې چې سری او بلو نشي پکې ریډ او بلو نشي او په یو کونه کې ستاسو جوړي نو دا نشانه څه ده څوک پیژندل شي امریکا څوک پیژندل شي چې دا نشانه درځه د امریکای یو څه پټي او نو یې څه پټي نه یو څورې سپوږمۍ او دا ولاړې نو کله کوئی دا د چا نمائندګي د پاکستان صحیح چې خالص څه کپړې او کلمه په لیکلي او صورت جوړه نو سره وی دا رچا دا د هر ملک باندې د عالم عربي کې ورته عالم یعنی څه ته فلیک دا عالم ورته څه کوي چې په دې باندې ملک پیژندل شي عالم ورته څه کوي چې په دې باندې ملک پیژندل شي نو عالم په دغه حواله هغه شی ته به ویل شي ما یعلم به الله چې هغه خدای پیژندل شي خدای پیژندل شي او الله تعالی ذاتی اعتبار سره خو باطن دی مخکې دی کته چلګل صحیح نه خو په زمن د دې دنیا کې چې دا دنیا ټول پیدا کړل دا په هغه باندې مستمر دی دا هغه نشانه ده دا هغه پیژندګلې ده دا هر ذره د کائنات په خدای پیژندګلې ده سادی بابا ځکه وې څه وې څنګه څنګه کہ آ گیا ہے کہ الضمیر رویت وحدہ لا شریک لا گویت میں ہر گیار تے تیرے مکے نراوزی اگر لگیا زبان حال کرا تو اللہ وحدہ لا شریک لا اگر دې خبرې غریب دی چې دا یو تاسو خدای پیدا کړی چې هغه ایک आवाज دی بل څه د شریک نشتا بل شعر وې وے بھائی کے درختان سبز در نظر ہوشیار ہر ورق دفتری مارے فتح کر دے گا پیدا دونو دا شنه پانا د ہوشیار او د زیرک بنده د عقلمند بنده په نظر کې دا هر یو پانا د خدای د پیژندګۍ لپاره یو لوی دفتر دی یو لوی دیوان دی یو غټ کتاب دی د یو پانا باندې لګیا اره دې په ټیشوز باندې بیا لیکچر او والا د بات والا ته د باقي والا د یوې پاڼې په ټیشوز باندې باقي باندې لیکچر والا په دا پاڼه بتاته وایي چې زما خالق الله تعالی دی خبره ده انکراله نو په دې کائنات باندې دا کائنات څه ډول دي په الله تعالی دی او د عالم ولوتا نو د الله نه علاوه څومره شي نه چوندي د عالم دی وایي وته عالم معنا دنیا د عالم معنا دنیا نو پکار چې الله تعالی وی الحمدلله رب العالم دنیا په ودا نن ته څو عالمین څو عالمین پلورل وي څو پلورل جمع وي
जमे ज़कौवे कि पदी की अजनास और अनवा बेशुमार है, पदी की अजनास और अनवा बेशुमार। फयुकाल आलमुल अनासीन द इंसानान दुनिया व आलमुल तुयूर बलद मरहान दुनिया व आलमुल हैवानात और द्रे मदद द हैवानात दुनिया व आलमुल बिहार कलोर मदद समंदरू दुनिया व आलमुल फलकियात पिंजमदा द हेवनली बॉडीज द नूर सूर द स्पंगय दुनिया व आलमुल मलकूत बलद फरिश्तों दुनिया व आलमुल जिन बलद जिन्नात दुनिया। लो दुनिया को मिला दानवा हो अजनास पर एतबार वाले बना दे दुनिया जानी रजी वजह से रब्बिला और अल्लाह ताला फरमाए कि पदी अजनास व असनाफ की यो आलम दाखिल का कि रब्बे रुबूबियत का खालिक है कि मुंगा दो कि रब्बे द इंसानान रब को दे और जिन्नात रब न दे द फरिश्तों रब न दे द समंदरों रब न दे द सूर सुना द नूर रब न अल्लाह ताला रब्बिल आलमीन तो टोल दुनिया जान और टोल अजनास और अनवा और टोल काइंड दे रब सोचते अल्लाह मेरा यो दलील रब्बिल आलमीन कि दे रब औ मालिक द टोल आलमीन और द टोल अजनास और असनाफ दे अर्रहमान अर्रहीम अर्रहमान अर्रहीम। और गोरा कि अल्लाह दे द उलूहियत हाकिमियत से उलूहियत से हाकिमियत से जिसे हाकिम दे रूलर है। नंबर 2 रब द मालिकियत से जिसे मास्टर और ओनर है, जिसे मास्टर और ओनर उस बाद होगा चले मास्टर और ओनर भी खुद रूलर नहीं हाकिम नहीं, और बाद होगा चले हाकिम भी खुद मास्टर नहीं कभी सही। और जब दिलता बुश का क्या तो मुंगा हाकिम नहीं प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश दादा मुंगा हाकिम नहीं रूलर थे प्रेसिडेंट थे खुद मुंगा मालिक नहीं मुंगा साहब सब मालिक हो गए क्या मालिक लगे जे मुंगा सिर्फ रूलर बोले हुक्मरान बोले बालों का परे मालिक भी और हाकिम नहीं। हाँ जरा फुल वाकत मालिक सही थोड़े बेचूड़ दुनिया हाकिम जरा मुल्क हाकिम खबर दें के न मालिकियत का हाकिमियत दो जुदा तस्वर अल्लाह दात से जो हम हाकिम दे हम मालिक थे हम हाकिम दे और मालिक के उर्स मालिक यौमिद्दीन के द्वारा तस्वुरात पेश करो जब तक दो क़िराअत मुतवातिर मालिक यौमिद्दीन और दे मलिक यौमिद्दीन। मालिक को माना तो ओनर राजी और मलिक को माना तो बादशाह राजी। मालिक को माना तो ओनर और मलिक को माना जैसे कल मंगो वो मालिक न मालिक इख्तियार नहीं कि खपल प्रॉपर्टी के संग तसरुफ को वन में कोने फ्री करे। हाँ मालिक इख्तियार नहीं कि खपल प्रॉपर्टी के संग तसरुफ को वन न कवले जी मैं क्या मतलब निसार मत कराने लगा है सही दा सही दा समझ इंसान हाँ नवे इंसान गा रहे उस देर गाड़ी मालिक थे जब खरा तो हर सही सो पे तेरा बोले लेकिन मालिक चल जिसने तसरुफ को कौन ना तो पची गिरी और को गैराज के उधर सही स्वाद इंश्योरेंस ना उधर रजिस्ट्रेशन में होगा सीधा मैं गैराज को बंद कर सो पे तेरा बोले फिर दूर करवाए और कजन रहा और दुबारी खैराती और कहने उनके तो तेरा नहीं कोई देखिए खबर था खुद ही बता क्या बिल्कुल मिल रही समझा तो दोस्त आता कभी ನಾನು बताते मालिक फुल मिल्कियत के प्रॉपर्टी की संजय पकड़ में आगे का तरफ कोड़े ना अल्लाह ताला हक लड़ी कि तो दुनिया का रस कहीं सोचते तेरा नशी कोड़े कोड़े जी तो इसने जो दुनिया तबाह हुआ कौमिनों का तबाह हुआ क्या एतराज हो कौमी हुद तबाह हो क्या एतराज हो सही तो दुनिया खुदा का तबाह के सोच एतराज कोड़े क्यों बोले जाती है सीधा काम बताओ मालिक दे जिस सफर इन तो हद में फैन और इबाद को इन तकफिर लहम फइन कान तल अजीज अल हकीम ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम में खुदा का अज़ाब और के इससे मालिक की तरफ दूसरे न मालिक थे वो बुल के हाथ से बची मलिक यौमिद्दीन के बादशाह है ठीक है बादशाह न उस बादशाह तसरुफ बोले की वो टू द एक्सटेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन तरकमा हमारे पूरे तरकमा पूरे के कॉन्स्टिट्यूशन होते इजाजत करते तरकमा पूरे कि आने वाली इजाजत कर गए हालांकि सदर भी सही या गवर्नर भी उन्होंने दाखिला की अदालत से भी कहना दी बोले इधर आइन खिलाफत भी करेगा आइन खिलाफत या को बता सके कि लेजिस्लेटिव और बाजिता और जी और कानून बन रही कराने ना बगैर को सोचो सरमनी ना सही वही तो बाउंड जो कॉन्स्टिट्यूशन और तालुक है
تباوني كقانون پا نا اللہ تعالیٰ دانتا مالک ہوئی کہ زمان فخر کے سنگ تصرف کو نوال تو کہتے ہیں نشی کولے دا قانون پابند نہیں وہ بے دانتا مالک ہوئی کہ ما دانتا فخر دا قانون پابند کر لے ما دانتا فخر دا قانون پابند کرے گا بادشاہ ہے دفتر قانون نظام فخر قوانین نظام اللہ تعالیٰ دانتا پر اکبر قوانین دی یا صرف اللہ قوانین دی کہتے معلوم روکرین دانتا پر اکبر اکلائی کئی ہم دانتا محمدہ والله تعالی وای چې ولن تجدا لسنت الله تبديلا کوم قانون چې ما ځان د پاره جوړ کړی دی او ځان ته چلو هغه د بدلون نه ولن تجدا لسنت الله تبديلا هغه ورکومنا هغه ورکومنا لا اکومینټي ورته چې د اورول ده ګورنمنت الله تعالی اورول کومنا تاسو کوم دی راځي چې به بیا فالو کوم نو الله تعالی الله دې معنا حاکم دی رب مانا مالک دے رب مانا مالک دے اور تصیب ولب دا جو سڑے یو طرف تا حاکم ہوئی او بل طرف تا مالک ہوئی اگر متعلق خزین تدار آگی کہ بس اگر بغیر دوال بقول نخبل کار کئی نخو بس مخل بیو دبول بیو زیادے بیو تیابانے بغلنی کی طرف لاندگی اخبر باندگی صحیح در ہم معاملہ با نتیجے نہیں فکر کچھ دفوت نہیں کولے اللہ تعالیٰ ہوئے سے ماں دان باؤن کرے لیکن ماں کوالٹی کہ الرحمن آگا اللہ تعالیٰ چے رحم کرنے چرے فغمومی او شامل رحمت پر ہر چابانے کئی دغا رحم پر ہر چابانے کئی نمونگو اس دغا رحم پر ہر چابانے کئی دوڑائے دوست لمور کئی دشمن لے امور کئی او بو دنیا کی دوست لمور کئی گی دشمن لے انور کری دی دغه روټه دا د دوست د مارانه هم کته چیرې او دشمن د مارانه کار څرګندانه وي ځانه د الله تعالی دشمن د خدای نه مني یا محمد رسول الله نه مني صلی الله علیه وسلم ډوړای نه تیریږي دا چې دا وړي چې په دغه اساس ډوړای نه خطر نه څه فزیکل پرابلم ورته پیدا دي هغه مسلمان ته پیدا کېږي شي او غیر مسلم ته هم پیدا کېږي شي د اسلام او کفر په حواله باندې الله تعالی د مارانه باندې چروڑا بنا پڑے انو والا خیتا بندے کی میں دیکھ سکتی ہے باتوں کی تکن نہیں اب فزیکلی جو پرابلم ہوتا ہے یا مسلمان تو پیدا ہی ہے اللہ تعالیٰ رحمان دے دیتا ہوئی سوشل جسٹس اب تھوڑی کو سب موجود ہے اصطلاح تو سوشل جسٹس اور سوشل جسٹس کی ایکوالٹی سوشل جسٹس کی ایکوالٹی الرحیم آگا اللہ تعالیٰ کے رحم کرنے کے دے پر رحمت خاص او کامل پر خاص او کامل رحم با اللہ تعالیٰ کے احمد کی یہ وزن کیا بانے مسلمانوں بانے خاص او کامل رحم بے وزن کیا بانے گئے مسلمانوں بانے کہ دا عذاب نہ بچی نعمتوں کی گئی دا عذاب نہ بچی نعمت وہی رحمت خاص او رحمت کامل رحمت خاص اسپیشل اینڈ کمپلیٹ مرضی اف اللہ سبحانہ یا پرفیکٹ مرضی اف اللہ سبحانہ و تعالی او دا لوم بنای چې دا جنرال او انکلوسیو مرضی اف اللہ سبحانہ و تعالی نو جنرال او انکلوسیو مرضی اللہ تعالی دا ہر دوست دشمن ته شامل ده خو اسپیشل او پارټیکولر یا پرفیکٹ مرضی اللہ تعالی دا صرف چا لپاره ده مسلمانانو لپاره اهل ایمان لپاره نو دې ته بیا وایي لیګل جسټس لیگل جسٹس نو سوشل جسٹس چې د عمل کې د روزګار مواقع دي او که بزنس دی او که مثلا د وینا ازادي ده فلان فار ایگزامپل نو دا خدای ته حق کې مسلمان او که غیر مسلم دا ډسکریمینیشن سیستم سوشل جسټس سوشل جسټس خو یو سړی جرم کړی څه کړی جرم یې کړی دی او بل سره دغه جرم نه غاری دی او کورټ ته دواړه پیښ شو دوارا پیشو لیکن کہ مجرم دے آغا انتا خدا بیمان نہیں کوئی امام دا فجیر کے لگا ڈاکر بٹر جتنے لے لیجئے نو یو ہیو ٹو پے دا پرائز تو خب دا خود جرم سزا تزان کی آرے ہر چیز آگا دے آگا بانے سچار کی نشتا ابن سچار کی نشتا بلکہ بیسائیڈ دے دا آگا پا حوالا بانے پرکر بانے دا چیز آگا دا آگا دیر لوگ خود کرے گئے تو شہر دا آگا دیر خود کرے گئے میں ہم کرے تو بنی ہوئے یہ تو وہی گئی جاتے الرحمن الرحیم مالک یوم الدین آغا اللہ تعالیٰ کی مالک دے دورت دین مالک دے ندیل دوکے حتی دوارا متواتر پیغمبر اسلام دوارا ولوستل
کہ مالک یوم الدین او بلے ہوئے مالک یوم الدین نو مالک وی اونر تا او مالک وی کنگ تا مالک وی اونر تا او مالک وی کنگ تا دغا اللہ تعالی د دین دورز مالک دے اونر دے او دغا اللہ تعالی د دین دورز بادشاہ دے د دین دورز بادشاہ دے او ما فرق در ظاہر سے کہ مالک چغواری نو خوش ہوتا پر پراپر دیجئے مالک بادشاہ اگر دانا چھ چغواری نا کولے شی نو to the extent of the constitution هذا قانون تابعی نو اللہ تعالیٰ ہوئی کہ افضل تائید لکھو میں مالک ہے جسو بارا صحیح کہ یہ دیر خو مسلمانی دیر پابند دین و فلان فلان اس کو خدای معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ اللہ تعالیٰ جو رکھ ابو دین منگالتا ہے جلوس اسٹیشن چرا وی پروٹیسٹ ہوئے دا صلیح ویسے جاتے ورکر ہوگا خدا جاتے صحیح نا خطبے کر نسو کو تدرے جی جگہ مالک کیا صحیح اور خدای داتم نہ کہی جائے قانون خلاف تھا وہ تو بالفرد ابو جال خنزیر داروان کے جنت تھا ہاں نمونگا پروٹیکٹ کوئی جو منگا دی جنت کی نوٹی اوچا ابو جال پر کی صحیح مالک کی نغط سکتے ہیں اللہ تعالیٰ ویسا مالک ہے اور طرح مالک ہے پر رولز فالو کون پر رولز وائلیٹ کون نا پر قوانین وائلیٹ کون نا کم قوانین کے مطابق کارا کری اگو فالو کون لفظ دین لفظ دین جہاں پر مانا دا عمل راجی ایکشن یا ایکشن پر مانا دا معاملے راجی ٹرانزیکشن لین دین تو دین ٹرانزیکشن تو لین دین معاملہ دین پر مانا تسلط راجی زمینین او دین فمانا دا نظام او دا سسٹم راجی قانون نظام او سسٹم سورہ بقرہ ہمارا سورت چرا رحمان شرط یوزہ آیت تھی الذين وفقوا لهم سورة آل عمران بقرة آل عمران بقرة كثير آیت نمبر 16 ومن يبتغي غير الاسلام دينا ومن يبتغي غير الاسلام دينا اصوص لتيد اسلام علاوة دينا يوب النظام دينا مانا نظام فلن يقبل منه دا بنشي قبله ليدنا وهو في الآخرة من الخاسرين او يوبد آخرت کے دلوزرنا دے بات لوز کئی لیکن جزا اللہ نظام بانے عقیدہ لگا تو اللہ دا نظام نہ علاوہ یوبل شیطانوں کو ومن یبتغی دین سے تو نظام تھا سسٹم تھا سسٹم تھا یوا
ما وایي چې دین وایي جزا ته او بدلې ته جزا ته او بدلې ته. سورہ انفطار دیرشاں پارہ سورہ تکویر کو صحیح ہے. ہمارا خیال پنجم سورت ہے دیرشاں پارے ini sawa mana ni ayat 92 peda mo ayat number 5 nawasano da concept clear ya ayyuhal insanu o insana ma garraka sujit doka kare Allah taala insan to sujit doka kai chole ma garraka bi rabbikal karim سشی مغرور کرے یا سشی دوک کرے پرخ بلبانے چی دیر تخیرب دے ان سب اللہ تخیرب بانے سشی دوک کرے چی دالم مانی یو قابل خواروان الذي آغا اللہ خلقکا چی پیدا کرے تو فتواکا برابر کرے تو فتواکا اعضاء در رسول برابر درکی دے انسان بلے خیستر شکل و خیستر شکل دنیا کے نبل مخلوق نشتا صحیح اس کو تاسو ته اوش وایي اوس اوش د تانه په بدن کې مضبوط دی خو د هغه سټرکچر هم تاسو سره خیر سره هغه ټول کوګوګ دی صحیح د انسان ولا خیسته شکل دنیا کې بل مخلوق نشته نو الله ته کوي فسواکا ورستا باډي څنګه برابر کړي فادلکا او ته څنګه بیلنس کړي نو څنګه بیلنس کړي یو کوی د حکم در کړي بل طرف ته د خواهش در کړي اشرف المخلوقات په دی والا یو طرف ته عقل در کړی دا د عقل ایلیمنٹ الله تعالی صرف فرشتوں کې لګول دا ایلیمنٹ څه فرشتوں کې لګول بل طرف ته خواهش در کړی د خواهش او د نفس او د ډیزایر دا ایلیمنٹ الله تعالی صرف ایلیمنٹ کې لګول نه صرف خواهشات او عقل مخلوق نشته صحیح او الله تعالی په انسان کې دواړه لګول دواړه ایلیمنٹ کې لګول یو د عقل ایلیمنٹ فرشتوں والا بل د خواهش ایلیمنٹ سوال حیوانات والا نہ حیوانات والا کوم ایلیمنٹ لگے دے دنیا کے منڈ تل کیوں دا آ ایلیمنٹ ولے وہ خوراک پکار دے ساتھ پکار دے غواد پکار دے یہ پکار دے لو پکار دا موٹر پکار دے اپنا در آ ایلیمنٹ ولے دا خواہشات تشل خواہشات کی او بل طرف تا دا عقل ایلیمنٹ را کے لگو لے دا عقل دا ایلیمنٹ په حواله باندې موږ ته سټرکچر غواړو دا چې سبق درلو دا عقل مو خوش کړي سو خوش عقل مو خوش کړي یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم الذی اللہ تعالی خلقک سے پیدا کرے تو فسواک برابر کرے بدنی اعتبار سے فعدلک بیلنس کرے تو طبعی اعتبار سے طبیعت میں بیلنس پیدا کرے دو طرف خواہش والا ایلیمنٹ اور طرف عقل والا ایلیمنٹ فی ای صورت ما شاء اب کم شکل کے اللہ تعالیٰ وقت رکبکا کہ پا آغا شکل بانے کمبائن کی یعنی کہ پا آغا شکل بانے فریم کی پا آغا اندازے دا شکل جوڑ کلا اس حق دا جو قریب اور فردور احسان سے خدام حق دا بل تکذبون بالدین بلکہ تاسو تکذب کوئے بالدین دے اسلام تاسو لگی آئی دے اسلام نے انکار کوئے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ أَبَتَاتُ بَانِ وَاتْ کون کی حافظ مانا واتھ کون کی وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِ یہ میں سے انڈر سرویلنس ہے انگریزی کو تو انڈر سرویلنس ہے لیکن وہ صحیح جی آئی ورکو چلے گی صحیح چیزیں انڈر سرویلنس ہے جو حرکات باندھو ٹیلیفون والا بکس ہوئی وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ أَبَتَاتُ بَانِ وَاتْ لَجِدْرِ دے کراما دیر معذب خلق ہے یعنی دا کہ ہم نے دیکھو گورا اس دیو حکومت مثلا انٹیلیجنس ایجنسی والا ہی کہ اگر بانے وات کئی خدا غیث نظام میں سسٹم میں بیزائر تنگئی نہ بیزائر تنگئی مہذب طریقے طرح سویلائز طریقے طرح سپورٹ کو سویلائز خطا افغانستان کو خاص برابر پسو لگے رہے نخدای رجتا پا حالت بانے رحمو کی کیونکہ جانتا کوئی سیویلائزیشن نو سب فلا فلا یا وہ پاکستان کے اندر پسی یہ والا لگے رہے
نه ایتاین ته سیایي ایتای هغه اځي ته تعلق ساتي سیایي ولا په څیر کې سیویلین سایت باندې سیایي څنګه کار په څیر کې نه بدل در باندې رسم شي او الله تعالی دی وجه کرامن دا ما چې کوم واټ در باندې لګولې د دې معزز خلک دي دا ډېر ریسپیکټبل خلک دي دا فرشتي دي دا ډېر ریسپیکټبل خلک دي کرامن ډېر ریسپیکټبل خلک دي دا کرام زه معنا دا کرامن ډېر جنرس خلک دي بدا ډېر شي نو تاسو دا وی چې هغه د نو کوډي خو دې اګنور شي بلا ډېر شي نو تاسو دا چې هغه څه هغه سره کار کابل شي سره کار خرابول شي ریډ لاین کې لګول شي خو دې یې څوکي دې اګنور کړه دومره جنرس خلک دي تاسو دومره جنرس خلک دي یاد لرئ چې کرامن دومره جنرس خلک دي چې کریډټ دې دوره کریډټ دې دې دوره ولې دا پرځره هغه څه کریډټ دوره دا دومره جنرس شری تعالی دومره کریډټ دې کاتبین لکل کی دی یعلمون دی پویگی ما پاسے بالے تفعلون چستاتو کوئی مجھسکی چاہے تب اکنامیکل سائڈ بانے پولیٹیکل سائڈ بانے پکم جائے کہ کیوں گے کمپیوٹر سائڈ بانے اللہ تعالیٰ کے فرشتوں کے بعد آتے ہی میں لگوئے دے رات بانے پوئی گی ہر پرانے پوئی گی ہر طرح یعنی بعد اوقات کو سڑے دا فیلڈ ایکسپرٹ نہیں نہ ابل کا نہ سپورٹ کرے تو اللہ تعالیٰ وہ یعلمون ما تفعلون کا فرشتے دا کی ہر فیلڈ بانے پوئی گی نہیں ہر تو دے آر پٹنگ آن ریکارڈ ان الابرار تاکہ سر نیکان خلق لفی نعیم بیقین الفنعمتن کی دی وان الفجار افاجران فاسقان بکردار خلق لفی جحیم دی پا دوزخ کی دی یصلونہا ننوزی بدے دوزخ کا یوم الدین پروز دا جزا اور دلتا لفظ دین واندو گور آیت نمبر 9 کی لڑکا اللہ بل تکذبون بالدین تاسو انکار کوئی د دین اسلام نه انتر دین نه مراد اسلام دا دې د دین په ځای چې یصلونها یوم الدین داخلي بده جانم تا پرول د جزا چې هر یو ډېر ته خپل بدله ملاويږي چې خیر وي نو د خیر بدله چې شر وي نو د شر بدله وما هم عنا بغائبین ان پیدوی د دغه وزنا بغائبین پټیدل کی سپریدل نشي سپریدل نشي هر یو سره بهادر شي وما دراکا اتاتا پتلا ما یوم الدین چې دا ورځ جزا څومره لوی دا د بدې ورځ دا څومره عظیم ورځ ده ثم ما دراکا بیا درته وایم چې تاسو پتلا ما یوم الدین چې دا ورځ د بدې څومره لوی ورځ ده یوم دا هغه ورځ ده لا تملک نفس لنفس شیئا چې هیڅ یو کس به د بل کس په باره کې هیڅ اختیار نه لري لا تملک نفس لنفس شیئا پلار د زوی لپاره زوی د پلار لپاره ښځه د خاوند لپاره خاوند د ښځې لپاره رور د رور لپاره عزیز د عزیز لپاره لا تملک نفس لنفس شیئا چې اختیار باندې لري یو نفس بل نفس لپاره شیئا نفس اليوم والامر یومئذ لله والامر یومئذ اللہ تعالیٰ فرمائی په دغه ورځ ما سره خو لوی جرګه هم نشته چې لوی جرګې منبر به راته پوښ کړي د فلاني سره لوونه احسان وکړه دلته خو یو مثلا حکمران د طرف نه باید تکلیف راشي نو ته رابطې سره وکړي که نه سره چا سره کانګرس نے سره افغانستان کې سره د لوی جرګې منبر سره د پاکستان کې نه سره صحیح نه غوړې پروت کې نه کار کوي تاسو اللہ تعالیٰ فرمائے تک حکومت دا ڈیلیگیشن پاور ہوں گے سیدھا پہ کانگریس مین دے دا سینیٹر دے دا گورنر دے دا سیکرٹری آف اسٹیٹ دے دا سیکرٹری ڈیفینس دے دا فلان دے دا فلان دے اللہ تعالیٰ والامر یومئذ للہ تو دا غورت ٹوٹلی کنٹرول ہی دا اللہ پر آتی ہے ٹوٹلی کنٹرول ہی دا اللہ پر آتی ہے دا اپروچ تصور دوسرا صحیح دوسری جو ما دراک ما یوم الدین اتاتا سپتنا کہ وقت جزا سچے ثم ما ادراک ما یوم الدین اب یاد التوام تاتا سپتنا کہ وقت جزا سچے یوم لا تملکو نفس لنفس شیئا دا آغا ورزا
لا تملك نفس لنفس شيئا اختیار بدل رے یو قد بل قد پارا لکن والامر یومئذ للہ اٹول اختیار بدا ورد بانے خامد اللہ تعالی سورہ مومن حامیم المومن الرشتہ پارا اور طبعا اور تشکیل 468 468 آیت نمبر 16 سننے والا اور کی دیاز سننے والا کہ والذی اللہ تعالیٰ غفا دیرکم آیاتی کہ اللہ تعالیٰ خیطاب کا نشانے پلے وَيُنَزِّلُ لَكُمْ أَنَادِلَيْتَا بَطَارًا مِنَ السَّمَاءِ وَيَبْنَا رِزْقًا سبب در رزق پروویژن کہ باران نہ نازلے گا زمکے زرغنے کولا زمکے زرغنے صفت سے پیدا کرے باران ہوگا کہ په یو صورت یا خو ډایرکټ په ځمکه وورېږي نو ځمکه زرغونه وشي یا هغه ځمکې ته ځانه لاړې شي نه مثال زرغونه وشي یا د هغې نه دریاب او نهر جوړ شي یا هغې نه چینه چشمه جوړه شي مګې سره اسمان اوبه راورو بس په ځمکې نه صفت امباد ختم دا زرغونه نه کوي دې وجې الله تعالی د بوریا د اوبو ته رزق وایي یا سر رزق هذا وما يتذكر اپدی خبر نہ پوئے الا من ينيب مگر هغه څوک کہ اللہ تعالیٰ کر ترجو کئی فدعو اللہ نغواری اللہ نا مخلصین لہ الدین ودی حالت دے یہ خالص ثابتوں کے اللہ لطار الدین غلبہ تسلط موجود دی یومنا رسا ضمین تسلط نقوت اور قدرت پیواد شامل دا اللہ ولو کرہ الکافرون اگر جدا خبر بدل جی کافرانو باندے رفیع الدرجات اللہ تعالی رفیع الدرجات چدلور مرتبو مالک دے رفیع الدرجات مانا دلور درجو مالک دے رفیع الدرجات دلور درجو مالک دے his majesty یا his excellency his majesty یا his excellency رفیع الدرجات ذو العرش اور آغا اللہ تعالیٰ چل تخت مالک دے تخت مالک مانا بادشاہ دے یہ کین یلقی الروح اللہ تعالیٰ نازل وحی وحی کا اللہ تعالیٰ روح ہوگی وحی کا اللہ تعالیٰ روح نو پتہ ہو لگے دا کہ دچا دا آسمان راغلی پیغام سر تعلق نہیں دا جلدی اگر دچا در پیغام سر تعلق نہیں خدا نظر کی دامل دی اگر چل لگی اور جسیمی پا جسکین بانے بلا دیر خلق منڈے را منڈے ہوئی کہ نہ ہوئی وہ دامل کی زندگی عمری فوتوا دے گا روح پولیس تا کہتا پتا خبریں کوئی حرکاتوں کے امنگ ویرز دا جوندے انسان دا سکرین بانے شکاری یا دا سنما پردہ بانے شکاری موئی شکاری دا جوندی انسان کہتا آسونا جی انسان کو پتہ نہیں کرے اور دا اللہ پا نظر کے کہ رچا ایمان نہیں وحی باندے آدھا خدا نظر کے مرد ادی وی بابا عبد الرحمن وی داد وندی کی وال افکاری والم ربی کسدیوں اسوایت سندی اوی یاد بات مکے خاور دی داتولے مطلب بات مکے جاتے گا تو غبارن بھی ہوتی ہے ہوا پیدا شد نسی توجیہ دی گا وی یاد بات مکے خاور دی داتولے یاد اور مکے والا اسوا خودی یاد بات مکے والا اسوا خودی یلقی الروح من امره علی من یشاء اللہ تعالی نازل وحی فحکم قلبان پاچا چخوشش من عبادے دا بندگان اقبلنا نہیں پیغمبران بندگان اقبلان وحی نازل کم بندگان پیغمبران او دا غیر ڈیوٹی سرا نو بس یو لفظ کیا دا غیر ڈیوٹی ذکر کرا لینذر یوم الصلاۃ کہ خلق الوارن ورشی دعا وردنا الصلاۃ صلاۃ معنی ملاقات تو کمرل بخلق خدا سر ملاوی دا پیغمبر ڈیوٹی داوا کہ تو انسانوں سے دعوت کی اور رب اللہ کو پیش کی گئی اللہ تعالیٰ کا لینذر یوم رب کا خبر ہو پیغمبر سمر گیا کیا خبر ہو منا کہ یہ رب کہ خدا کا پیش کی لینذر یوم الصلاۃ تو اللہ تعالیٰ فرمائی کہ ہاں یہ ریزرویشن بیچارہ تیشی توری بورے تو بلاش چلتا ہیڈن ڈرائیور چلتا کیا ہوتا بلاش یعنی یار گنوں کو لگا دوں بارک اللہ
الله تعالی وینا یوم هم بارزون تا آغورد هم بارزون چې دای به بالکل ښکاری پتھر پہ کھولاری بارزون مانا پتھر پہ کھولاری یوم هم بارزون تا آغورد چې ټول مخلوق ما په پلین او پلیس مکوانه ولاړي لا یخفا علی الله نبشی پٹے دے اللہ تعالی منهم ددینا شیئن سی سبب نشی پٹے دے قطول بان یا گئی ددیو وقتون دو خدای پٹے شی پاتے دے یو وقتو یوم هم بارزون لا یخفا علی الله منهم شیء لمن الملک اليوم او دا غورز بانے اللہ تعالی با آواز لمن الملک اليوم کہ دا چاہد پارا دے اونرشپ نن وزے او بل لمن الملک اليوم دا چاہد پارا دے بادشاہی نن وزے خوشتا سب دعوت تا شوبن چلے بادشاہی الیکٹڈ 99.9% حکم میں وقتی صحیح کیا میں دار حکومت فضول نہیں ورد صحیح لمن الملک اليوم دا چاہد پارا بادشاہی نن وزے طول مخلوق بدا سے خاموش پڑا اللہ وفقد اول فتاد بعد باللہ الواحد القہار جواب اللہ تعالی کی ایک ہی دے اور دے غالب ذات ہے ایک ہی دے اور حدیث بدے سعید کو پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ انسانان طول با فیوسم 120 تو پشپچر سکونوں کے بعد اللہ تعالیٰ تعالی میدان حشر سورہ سکونہ میں پشپچر پیغمبر علیہ السلام سلویت سکونہ بعد طول انبیاء و امتنی اور کیا سکونہ بے واضح زمان امتی وجہ دار طول انبیاء اور مختصر قوموں تلاقی پیغمبر علیہ السلام کو قیامت پوری پیغمبر دو خلق کو تیران سلویت سکونہ پیغمبر طول انبیاء و امتنی اور کیا سکونہ بے واضح زمان امتی اور قرآن کریم کہ اللہ فرمائے وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا خلق بداش خاموش بہبت وجہ ولاری کہ سوائے سادہ آواز نہ بل آواز نہ ہوئی تو تمہارا مخلوق کا کربون انسان بھائی یہ صرف دار صرف دار سا آواز برادی ردین علاو بل آواز تو ضرورت نہیں کوئی خبر ہوگی چشم دے کلاو نہ اللہ بآواز ہوتی کہ این الملوک بادشاہان کرتے دی حکمرانان کرتے دی بادشاہان کرتے دی حکمرانان کرتے دی چیچا دا فقبر حکومت بانے نازو این الجبارون ظالمان کرتے دی چیچا جاتی کو این المتکبرون متکبران کرتے دی چاہ کبریتان تاول پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا دمر دا غزن دا کوادی کہ ہر یو پیغمبر بوئی آدم علیہ السلام نوالی عیسیٰ علیہ السلام پوری یقول کل نبی یا رب سلم خدای ما بچا یا اللہ ما تخیر کی خدای سے تمہارا گزار رہنے کی صحیح اور پیغمبر علیہ السلام فرمائی وَأَقُولُ یا رب امتی یا رب امتی پیغمبر علیہ السلام بھی زمان لگیا ہے تو پیغمبران سر بدوزان سے کری ما سر بچا سکتی کری زبان شو اللہ تمہارا امت بچ کے خدای ہماری امت تخیر کی خدای کی طرف مثال احمد تپڑا ہونے لگی آج یہ دوغنی تپڑا ہونے لگی آج باری کیا کرنے والے کی حیات بانے تکلیف رانی شی فلانی باندھ رانی شی فلانی باندھ رانی شی خدای صحیح بچ خدای دے نہ آغا رب دا کہ بادشاہ نشتا جبار نشتا متکبر نشتا دعوے دار نشتا مالک یوم الدین مالک دا رب الجزا دیوال اللہ تعالی فرمائے الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا صل على رسول الله وسلم من كلام ما نسينا وعلمنا منه ما جعلنا وصلنا وتوانا لنا نهار صلى الله عليه وسلم. الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد اصل دا عبارت ہے نعبدک کا عربی کی ترتیب د کلماتو و سنٹنس اور جملہ کی دا کی فعل فاعل یا مفعول اول فعل یا فاعل یا مفعول تو پدی حوالہ ترتیب د کلماتو دا پکارو کہ نعبدک دا نعبدو فعل دے فاعل دے فعل دے فاعل دے یعنی ان پکی علامت دا متکلم جمع متکلم نعبد مانا منگ عبادت سے او کا
دا ضمیر دی پروناون مین ستا دا مفعول واقع ابجیکٹ دا عبارت پچارو نعبدو کا ہولی دا کروے کہ ایاکا نعبدو ایسر پارا ہوئے لکم شیخ فعربی کی مفعول دا فل مقام نا اڑان دے راوتے کی نو دیتا ہوئے حسر او تقتیح کوئی بتا حسر او تقتیح دا یو مفہوم پایدا کی دیو دی مونگا دی ایاکا نعبدو ترجمہ نکو چی مونگا عبادت روستا نو مونگو خاص ستا عبادت رو مونگا ادار خصوصیت مانا دار دیو جرالا چی مفعولی کو فیل و فاعل دوار وانا مقدم کرو مفعول فعل فاعل وانا دوار وانا مقدم ایاک نعبدو خاصا نعبدو عبادت کو مونگا دا عبادت مونگا دو تعریف نکلی یو تعریف بکلو کہ عبادت غایت الظل نہایت عاجزی دا من غایت الحب و نہایت محبت کرا للہ عز وجل خاص اللہ دپارا فی متابعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم و طریقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نسلو سیزن شو غایت الظل نہایت عاجزی من غایت الحب و نہایت محبت للہ عز وجل خالص اللہ دپارا فی متابعت النبی و طریقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو عبادت بآغا مقبول وی کہ سڑے عاجزہ سر ہوتی تو سرے ہوتی عاجزہ سر نمبر 1 نمبر 2 چیدہ محبت کئی نو دانا چزان بانی یو برڈن دلی آگئی ویچ دانگی مجھ نخلاص کو صحیح پتہ رہے ادھر تک محبت نہیں کہ اسی یو برڈن ہے بزان گئی مجھو دا بیگار وائی بیگار وائی جنگ بانی یو کار برڈن میرا بیگار نہیں من غایت الحب ضربہ دے غوالی بجا عبادت مجھے صحیح محبت کا تذبہ خبر دین للہ عز وجل کم دوری کہ کم حرکات خالص کا عبادت کے جندے کی ناغد اللہ نہ علاوہ بلکہ تکول نارواجی لکہ رکوع صرف عبادت کے جندے شہدہ جدہ طریقہ دا عبادت تا نو اللہ نہ علاوہ دبل چوڑان دے رکوع کو یہ تبشیر کوئی سجدہ فطور عبادت پہ جندے شہدہ نو اللہ نہ علاوہ بلکہ سجدہ کو یہ تبشیر شرک ہے طواف و عبادت پہ جندر شہد ہے نو اللہ دا کورنا علاوہ دا بلدہ طواف کول یہ تبسو شرک ہے صحیح وقوف پا عرفات باندے وقوف پا عرفات باندے دا پا عرفات پہ جندر شہد ہے اللہ دا پارا نو پتنا حوالہ باندے بلدہ دا مقام ورکول کہ دا عبادت کرنے سے بلدہ وقوف کی یہ تبا شرک ہے خبر داری کرال اور سلورم کیس پہ منگا ہوئے فی متابعت النبی دا پیغمبر علیہ السلام کو متابعت کی مگر دا پیغمبر پران کی نبی ناغی تو گیا سوئی بیراس ہوئی یعنی یہ خوبہ عبادت وہ دا پیغمبر پران میں دے پڑا طریقہ دے والے دورہ کرے گا ناغی تو سوئی بیراس اور دین تعریف مکرر دا عبادت کہ عبادت اتباع دا شریعت دا دزون پہر میدان اور پہر مرحلہ کہ قرآن زون بھی کہ دا شادی موقعی کہ دا غم موقعی کہ بزنس بھی کہ جاب بھی معاشرت بھی کہ معیشت بھی سیاست بھی کہ حکومت بھی ہر طول بھی کہ غسل بھی اجارہ بھی کہ رہن بھی شراکت بھی کہ مضاربت بھی دی طولو کے دا شریعت اصول خلول اور دا شریعت اتباع کو دیتا عبادت کری یہ سوئے دیتا عبادت کری ایاک نعبدو خاصتا بندگی کو منگا لا یوقبہ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ خاصتانا اعانت غالمونگا امداد غالمونگا وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ
او خاص دتانا امداد غواړو مونږه نو پته ولګیدا چې امداد دوړي کوي امداد غوښتل دو طریقو سره دی یو په عالم طبيعي کې د اسباب دنیا دي ته عالم طبيعي اسباب دنیا دویم عالم ما فوق الطبيعيات metaphysical world ورته صحیح metaphysical ما فوق الاسباب نو په عالم اسباب کې خلق د اسباب په حواله دی او بل نه امداد غواړي د باندې کې څه باندې نشته ما سره راي د نشته او دې باري ته وې چې تمہارا لګراي دراګه او سودانه وي چې لکه په وایي او اياک نستعين امداد یوازې موږ له غواړو د الله نه دا خدای دې باري نه وته امداد درای دا څه او شرک دی مرګري فرق وکړه د عالم طبيعي او د عالم ما فوق الطبيعيات د عالم اسباب او د عالم ما فوق الاسباب چې په عالم ما فوق الاسباب کې صرف د الله قوت کار کوي د بل څه قدرت پکې نه چلیږي صحیح یعنی ډاکټر او طبيب لا موږ ځکه نه ځو اعانت غواړو که نه غواړو امداد غواړو او په عالم طبيعي کې موږ ورته علاج را لوکا سره لوکا علاج چیرې چې ډاکټر یا طبيب یا حکیم ته ځان ویلي چې شفا را راکړه ځکه شفا دا د عالم اسباب سره تعلق نه ساتي عالم اسباب سره علاج او تعلق ساتي ټریټمنټ هیلینګ دا عالم اسباب سره تعلق نه ساتي هیلینګ تعلق ساتي نو فوق الاسباب سره نو شفا لپاره به موږ چاته سوال کوو الله تعالی یعنی مریض دا په هسپتال کې پروت وي علاج هم شروع وي موږ دا چې موضوع ورته وکړي نو موږ الله په شفا ورکړي صحیح دا نو ډاکټر ته بیا شفا ورکړي ځکه یو مسله د عالم اسباب ده یو مسله د عالم ما فوق الاسباب ده نو عالم ما فوق الاسباب کې اعانت غوښتې شي یوازې الله نه د الله نه علاوه چې دغه اعانت د بل څه نه وغوښتو نو دې ته شرک وایي ایون دو که د محمد رسول الله نه وغوښته صلی الله علیه وسلم ځکه چې دا د پیغمبر په قدرت کې هم نه ده خبره دې کې راغله نو ایاک نستعین معنا ده چې خاص د تعالی امداد غواړو په عالم ما فوق الاسباب کې دې ته وایي په اسباب عقیده نه لرل او مسبب باندې عقیده لرل په اسباب عقیده نه لرل څه لرل ایاک نعبد خاصتا عبادت کومنگا و ایاک نستعین او خاصتا امداد غواړو مونږه اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم اهدنا معنا هدایت کې مونږه اوس هدایت د دې دوه تعریفونه دي د هدایت دوه تعریفونه دي یو هدایت په معنا د راه نمودل لار خودل او دین هدایت په معنا رسانیدل بر مطلوب و مقصود ته رسول حاجی باری نه چاته پوښتنه د فرید خان کور کوم ځای دته ایڈریس معلومو فلان دته بلاتي رینالو باندې پلان جو لیفٹ واخلي مخکې بلاتي دا رائټ واخلي ګوره دغه څه کې راشي فار ایگزامپل صحیح او حاجی باری دلته نه ګایډنس ورکړو دې ته وایي هدایت په معنا اول باندې راه نمودن څه لار خودل او دیم هدایت داري حاجی باری د پریشان کور کوم دی صحیح یې ما فالو صحیح حاجی باری ګاډي کې مخکې روان دی او کوم سره چې پریشان سره ملاوي هغه ورپسې روان دی هدایت ورته رسانیدن بر مطلوب و مقصود دا لومبنۍ هدایت دی دا ډیوټي د پیغمبر ده او د هر دعوت ورکوونکي ده لار ښودل ذمہ داری د پیغمبر ده او د هر دعوت ورکوونکي ده هر سړی چې خدای طرف ته دعوت ورکوي نو څه کوي خو لار ښودل څه کوي لار ښایي چې په دې لار روان شي خدای ته ورسي هر چې مقصود ته رسېدل دي نو دا صرف د الله کار دی هدایت په معنا رسانیدن بر مطلوب
دا چا کار دی؟ دا الله کار دی. الله نه علاوه بل څوک نشي کولی. چاہتا نہیں آپ کو خلا لا رہا بچارا بڑا ہوا سورہ شورا آیت نمبر 52. وَكَذَلِكَ پتا طریقہ بانے اوحینا الیکا وحی کرد منتاتا روحا روح اللہ تعالیٰ قرآن تا روح ہوگی تو کدی سر جوند رہی قرآن تا سوئے روح تو کدی سر سر آجی جوند آجی چاہتا قرآن سر تعلق نہیں تو خدا پنیز بانے اٹول ملگی آتے جی مڑی اس کا تو ہے حرکت کے منڈی ہوئی تلی ہوئی جاب کے بزنس کے فلان کے فلان کے فلان کے صحیح سنیما پر یہ پردہ باندھے رکھی اس دن میں چلے گوڑے خلق جونے ہوئے اٹول کار کے صحیح خصوص جندے ہوئے چاہے جندے مخلوق کے اللہ نظر کے اٹول کار کی منڈی چلے ہوئے لگا جلے کا فوٹوان شروع کری اب آبا عبدالرحمن سے کہوئی جلے جندی کی وارا کاری ہم مردی کسدی ہم حق ہوا ہے کتنے لگی یا د باد په مخ کې خاورې دي دا ټولې یا د اور په مخ کې واړه اوس وخت وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ پتا طریقہ وحی کرد منتاتا روحا من امرنا روح بجانب بلنا ما كنت تدری تن کوئی تانا پتہ نوا مل کتابو چی کتاب سے دے لیکن پیغمبر علیہ السلام چرتا مدرسہ کی اسکول کی یونیورسٹی کی داخلہ وقت استاذی الف باتا سا پٹھان نو ما كنت تدری تن کوئی دے مل کتابو چی کتاب سے دے ولل ایمانو ان پدے کوئی دے چی ایمان سے دے ولیکن جعلنا نورن قم اگردو داروح و قرآن رنا نا دے بے ہدایت ورکول دے واسط سبانے من نشاو آجات چمونگے اغوالو من عبادنا دا بندگان دلونا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ تاجیک تو گائیڈ کے خلق صراط مستقیم طرف کا ہے راہ نمودن کے صراط مستقیم طرف کا ہے مثال اسی طرف طرف راہ نمودن لار خودن دلتا تحدید دا ہدایت نہ دے ہدایت کو مانا لار خودن ہدایت کو مانا لار خودن میں سورہ قصص آیت نمبر 55 إِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ اس آغل کا آیت کے ہوئے کہ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي تَهِدَایت ورکے پیغمبر تعالیٰ تعالیٰ تو اس سکے ہدایت ورکے اور دلتا ورکا ہوئی کہ إِنَّكَ لَا تَهْدِي تَهِدَایت نشور کولے من أَحْبَبْتَ آغا چاہتا چتے وارے ولیکن اللہ لیکن اللہ تعالیٰ یادی من یشاء ہدایت ورکیا چاہتا چی اللہ وارے نو التا ورکوئی چی تا ہدایت ورکی دلتا ورکوئی تا ہدایت ورکورنش نو التا ہدایت کو مانا در رانا موزن دے اور دلتا ہدایت کو مانا در سانیدن بر مطلوب دے التا ورکوئی تا ہدایت ورکی یعنی لا فشیتو وَإِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ جس لوگ جو خوشی تی مقصود تا مدجے رکھو لے تی مقصود تا ذکر دقا کار رکھا لے نرد اللہ دے ولیکن اللہ یهدی من یشاء
अल्लाह ताला मकसूद कर रहे आगा सो सीधा अल्लाह ताला खुश खबर दें करा वापस सलसलत जो दिल तो बदे एहदिना समान اهدنا الصراط المستقيم. ओ खे मूसा लार ने